السلام علیکم سړی مسی ملګرو دا زموږ د خمزي د کاری سانان دي داخل پر لګیا دي دا ولس داخل لګیا کړی دي نو ماشاءالله بوکی ورواچو موږ دا سروې دي سی دا سانان چې کوم صفایي شروع والا نو الله پاک مهربانه دی وی نورې اوبه زیاتې کړې دي پر مخ به بیا کاری زمو ګورو دا اوس یوه څاته دا دغه ورواچول دا نور سانانو سرونه ور بند کړی دي پر دغه څا کار شروع دی دغه کې د اوبو ژغ دی ماشاء الله د اوبو موجودګي پکښه ده انشاء الله دا اوس هلته بل زموږ ور پکښه دی هغه کار چې کوي الله دې د خیر کړي ته ستړی مس سال دی شایست اجي صاحب شای سیات شدی ته یې له څو وخته پر دا کار لګیا یست پنځه میاشتې پنځه میاشتې نو څو سانان به ته تر وسه راسپا کړي ښه صحیح نو بلوارم ستا داسې تجربه ستا بلوارم تا دا کان سبا کړی دي دا سانان سبا کړی دي که نه دي صحیح دا کاریز کار سو بیا نو سو دا غد بوکه اوس راو خشاله دا چانان صفائی شروع ده نو وسنګ دي دا چانان سر د صفائی سر د غو بزیات سواله نس واله غو په دې چاتې دا تا دې او تا او د پر تا په ما بین شپش بش بش پټو و ولاړ شه ماشا الله ماشا دا تاور له سوي دي دا راپورته د تا پښ تر خالي سو چا بل تا پورته سو هغه را خالي سو صحیح انو اس په خاصه په نه خپل اوبر روان دي نو ته پنځه شپږ برمی اوبر روان وي ودان اور مودان اس سے خدمت ہو مہربانی اللہ دستی کار بختور کی پرموش اللہ دتی تے خیر در کی ماشاءاللہ مہربانی کور دا ودان ملګرو دغه دی د خانوزی کاریز دا وبسی خړی دی دا په دغه کار شروع دی ماشاءاللہ وبې زیات کړګم دی نو دا کم کاریګر سی دلته لګیا دی دا وی دا پنځه دیرش کاله نو وسه پاسوي وسه پای وسواله ما بل وارم کار کې کړی دی دا له دوو خوازو وبو راځي یو د ساب کاریز له خوازه یو بیا برته د موچي له خوازه دا وبس خړی دی دلته کار کې شروع دی یو بزیا د سوګ دی دا خانوزی د کاریز خوانی خلای برته بال کله ولا د خیر کې واچي ان شاء الله کاریز وبو نور زیات سي او دا باغه تر شستې سپنی وبو بیا موږ برته وو خدای کول ان شاء الله الله به نور آبادیم جوړ کړي الله مهربان ملګرو زموږ د کاریز کم کار شروع دی ماشاءالله زموږ د خانوزی ولس د خانوزی ځوانانو د خانوزی کم دا بایمت ځوانان دي په ټیم کې کار وکړي دوه ډیر غټ مت کړی دی دا کاری شروع کړی دی دا ډیر غټ کار دی دا د ډیرو پیسو کار دی په ډیرو پیسو کج دا کار کم خلک کوي کم بایمت ځوانان کم بایمت د ولس هغه مشران چې هغه په دغه کار کې اخته دي په دا کار کې لګیا دي دا کار کوي د دغو ګردو ته موږ ډېر سلام کوو دا دلته زموږ په کلي کې زموږ په علاقه کې زموږ د ولس کوم څه ځوانان دي یو څه خلک دي هغه وایي پلانې دونه پیسې وکړې پلانې دونه پیسې وکړې بابا دا ډېر غټ کار دی
دا باید چې موږ د دغه ډېر دغه وکړو، نو باید چې موږ پر چا الزامات نه ولګوو، نه د چا توین وکړو، نه برناکه بلا ثبوت زموږ اصله ده. موږ ګورته هدایت وکړي په موږ کې دا عادت ستا، موږ له خلکو ګایرو. دا ډېر غټ کار دی، دا د 33 لاکھ روپۍ کار دی. دا پیسې له کومې خوا راځي، څوک یې ګاري، په دا موږ نه یو خبر. نو باید چې د دا تر خلکو، د دا تر ځوانانو موږ ډېر شکریا ادا کړو، موږ یې ستاینه وکړو. دا ډېر غټ همت کوي، ډېر غټ دغه کوي. پلانې په ډیم کې دونه پیسې وخوړې، پلانې په پلانې شي کې دونه پیسې وخوړې. بایي دا ګرد قوم د الله په فضل سره د تباهي بچاو سوالي. باید چې موږ دغه خدای شکر ادا کړو. دا کاریز الله راوایستی، باید چې موږ د الله شکر ادا کړو.